زار دی له قدرت ذوالجلاله شم چې ستا په مصطفی باندې مین یمه او آخري شعر وایي ما قربان ملنګ پسې دنیا ګرځي او زه قربان په تا باندې مین یمه دا خلا د بل وطن ښکلا د پردی ښار دی زه دې لا جنت زه دې لا جنت کې هیروی نشم وطنه د تورخم دا زنځیرونه منځ نه لرې کړئ په اسانه به جانان وړي راوړي زه به نه لیونی کېږم چارچاپېره دي ودونه په سړک باندې تل ګورم ګلپوش شوي موټرونه دومره ډېره بدبختي ده چې د وخت دی لیوني هم ښځې وکړې واده وکړ په دې دومره جنکو کې مجرد چې زه ګرځېږم زه به نه لیونی کېږم زه دې چاته سترګې زه دې چاته سترګې ټیټوی نشم وطنه زه دې چاته سترګې ټیټوی نشم وطنه ودې مرم خو زه دې خرڅوی نشم وطنه ودې مرم خو زه دې خرڅوی نشم وطنه یا دا خلا د بل وطن ښکلا د پردی ښار دی دا خلا د بل وطن ښکلا د پردی ښار دی دا خلا د بل وطن ښکلا د پردی ښار دی زه دې لا جنت زه دې لا جنت کې هیروی نشم وطنه زه دې لا جنت کې هیروی نشم وطنه ودې مرم خو تا خرڅوی نشم وطنه دلته هر څه شته هر څه لرمه خو ارمان دی دلته هر څه شته هر څه لرمه خو ارمان دی دلته هر څه شته هر څه لرمه خو ارمان دی وږم دې د خاورې وږم دې د خاورې هېڅ کوی نشم وطنه ودې مرم خو زه دې خرڅوی نشم وطنه ودې مرم خو زه دې خرڅوی نشم وطنه زه دې چاته سترګې زه دې چاته سترګې ټیټوی نشم وطنه ودې مرم خو زه دې خرڅوی نشم وطنه ته لکه دې لکه جانان لکه ملګری ته لکه دې لکه جانان لکه ملګری ته لکه دې لکه جانان لکه ملګری زه به له تا هېڅ زه به له تا هېڅکله پردی نشم وطنه زه به له تا هېڅکله پردی نشم وطنه ودې مرم خو زه دې خرڅوی نشم وطنه غږ وکړه ریحان به له هر چا مخکې ولاړ وي یا غږ وکړه ریحان به له هر چا مخکې ولاړ وي غږ وکړه ریحان به له هر چا مخکې ولاړ وي چا ویل چې سره چا ویل چې سر در جاروی نشم وطنه
زه دې چاته سترګې ټیټوی نشم وطنه یا وطن می تن تن می وطن دی یا د تن په بیا بیا ساتم تر څو چې یوما او تر څو چې یوما یا افغانستان په جوړېدو دی یا د ناصر باغ په کیمپ کې مو کرې ګلونه او ګلونه. یو ځل بیا در باندې سلام مې خو جواب تر ما راورسوئ. السلام علیکم ورحمت الله. ماشاءالله ماشاءالله. الله پاک مو تل خوشحاله و آباد او بریالي ساته او دې خاورې همیش بریالي زیږولي دي او دلته چې کوم پښتانه راغونډ شوي دي نو زه خو د رب نه دعا کوم چې خدایا په جنت کې هم دغسې یو ځای کې چې موږ درته شعرونه وایو او تاسو راته واه واه کوئ. څو شعره ویمه بېادبي دې معافي چې څه ویم چې څنګه شوله تېره زمانه څه ویم چې څنګه شوله تېره زمانه زه به پکې پروت یم د ساقي په میخانه او دومره یې عادي کړمه چې مور را باندې پویه ده اوس د کوره وځم د جومات په بهانه. ډېره مننه. څو شعرونه ویمه وایي ته خبرې چې په چا باندې مین یمه زه د یار وفا باندې مین یمه زلفې ول ول په اوږو باندې دي زه داسې ښکلا باندې مین یمه او شیخه یو ګناه زمانه شوې ده او شیخه یو ګناه باندې مین یمه او شیخه زما مور زما جنت جنت شیخه زما مور زما جنت جنت زه د مور خندا باندې مین یمه. مننه. او زه د مجنون مینې ته سلام کوم تراب صاحب زه د مجنون مینې ته سلام کوم ویل به یې لیلا باندې مین یمه او زه کار او مزدوري کوم بېوسه یم زه ځکه په دنیا باندې مین یمه او زه په تصوف د دې توبه کړمه زه په تصوف د دې توبه کړمه او زه د سواد صفا باندې مین یمه او واو د ولایت مقام موندلی شي فی وایي فنا باندې مین یمه او زار دې له قدرت ذوالجلاله شم چې ستا په مصطفی باندې مین یمه. او آخري شعر وایي ما قربان ملنګ پسې دنیا ګرځي او زه قربان په تا باندې مین یمه. ستاسو ټولو اجازه ده نو ستاسو ټولو په اجازه د نظم عنوان دی د مجردانو حال. زه بنلې ونی کېږم او دا شعر د هغه ځوانانو ته ډالۍ چې پلرونه یې دلته نشته ښه او توراب صاحب ته وایم چې د خپل کشیري زوی هم غم ورخوري چې کشیری زوی هم مجرد دی. زه بنلې ونی کېږم چارچاپیره دي ودونه په سړک باندې تل ګورم ګلپوش شوي موټرونه دومره ډېره بدبختي ده چې د وخت دی لیونې هم ښځې وکړې واده یې وکړ په دې دومره چینکو کې مجرد چې زه ګرځېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چارچاپیره دي ودونه په سړک باندې تل ګورم ګلپوش شوي موټرونه دومره ډېره بدبختي ده چې د وخت دی لیونې هم ښځې وکړې واده یې وکړ په دې دومره جنکو کې مجرد چې زه ګرځېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې قسم قسم ځوان یم او په یو دوه کې حیران یم دلته څه ډېرې لانجې دي رواجونه زولنی دي 14 مشران دي هر یو مشر بیا دا وایي چې زما نمبر دې مخکې زه تر څو به انتظار کړم یوه ورځ چې نه صبرېږم زه به نه لیونی کېږم
زه بنلې ونی کېږم ولور ډېر دی پیسې نشته هرې خواته بیکاري ده د خسر هم بدماشي ده زه بنلې ونی کېږم ولور ډېر دی پیسې نشته هرې خواته بیکاري ده د خسر هم بدماشي ده چې واده مې ورته یاد کړم بیا په ځان نه هم ډارېږم زه بنلې ونی کېږم او زه بنلې ونی کېږم چې ښایسته جونې پیدا شي نو په زړه زما رڼا شي وایم ښه شوه کار خو وشو چې د پاک الله رضا شي د جنۍ سره واده کړم خو موده وروسته خبر شم د هغې جنۍ واده مبارک شه مبارک شه د خوږې جنۍ واده زړه کې ډېر شمنه هیله او مرګي ته مې زړه وشي دا ښایسته جونې چې داسې ورځ په ورځ باندې ودیږي نو زما غصه زیاتیږي کور کې نه وایم شرمېږم زه به نلې ونی کېږم کور کې نه وایم شرمېږم زه به نلې ونی کېږم ستاسو د ټولو توجه نه نړۍ مننه کور مو وده فن کوي قربان اوړي را اوړي چې په مخ د تور زلفان اوړي را اوړي د تورخم د زنځیرونه میل نه لر کوي په اسانه به جانان اوړي را اوړي ډېره مننه څومره خوند کوي قربان اوړي را اوړي چې په مخ د تور زلفان اوړي را اوړي د تورخم د زنځیرونه میل نه لر کوي په اسانه به جانان اوړي را اوړي ډېره مننه په تمامه شپه اباسین صاحب تمامه شپه په دغه باب باندې خبره کېده کله په سم کله خراب باندې خبره کېده چا ویل ښه دی چا ویل نه دی چا ویل نه یو خبر چې په دې ښار کې انقلاب باندې خبره کېده او دا سور د مینې دی دا سپین پکې د امن نښه دوه مین ناستو او ګلاب باندې خبره کېده ورته به ټولې کیسې وکړمه د خپلې خاورې که چېرته هلته په عذاب باندې خبره کېده او خیال زما د زړه سورونه چیړي ومې ویل د اباسین خیال زما د زړه سورونه چیړي ومې ویل د همایون صحیح رباب باندې خبره کېده او څه شعرونه نور چې ماشومانو د بازار لارې څارلې یو یتیم پکې د پلار لارې څارلې وخت بدلو زمانه هغسې نه وه یو بیمار د خپل بیمار لارې څارلې او انتظار مې عادت شوی و سړیه ما اتوار نه تر اتوار لارې څارلې او د خپل ستړي ژوند کیسې به ورته وکم ما په دغه انتظار لارې څارلې او زمونږ کلي ته څلور لارې د یاره غیر چاپیره مې د یار لارې څارلې او عجیبه د خلکو یار ته انتظار و خیاله ما به د ریبار لارې څارلې دغسې شعرونه اخري چې د لاسو نښې د لالي خرڅوي د لاسو نښې د لالي خرڅوي چې لیونی د لاس بنګړي خرڅوي د ځینې خلکو د پیغور د لاسه راته د پوزې میخکي خرڅوي او غربت تنګ کړی کله ځانه تنګ دی درمان صاحب غربت تنګ کړی کله ځانه تنګ دی دا سړی ولې زندګي خرڅوي او خپل ارمانونه یې په لاس لیکلي یو څوک په ښار کې سپېلنې خرڅوي ډېره زیاته مننه